سمر خوان کرد اختر مبارکی همیشه مش نصیب دا خوشاله کرامت وی اختر مبارک شا اختر دادی دو مین چشی یوزه دلوی اختر د خوشالو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د دو مینو یو کې دو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي نو دلوی اختر د خوشالو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د دو مینو یو کې دو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي چې دو مین پکې یو ځای شي کلا دا لوی اختر مې د زړه سر د خلکا او زه د اختر مبارکۍ له وردم په انتظار زما دلبر د خلکا نو نن مې د یار د مخ کتو مقدا نن مې د یار د مخ کتو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د دو مینو یو کې دو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي دلوی اختر د خوشالو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د دو مینو یو کې دو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي دلوی اختر په بانه راشه یاره چې په دیدن باندې ماړه شو دواړه په رقیبانو چې اورونه بل شي داسې یو بل سره خواږه شو دواړه او نه د مزو نن د مزو د چرچو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د دو مینو یو کې دو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي دلوی اختر د خوشالو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د دو مینو یو کې دو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د قربانې غویر او پرزولو راشه دلبر تماشه وکړه راشه چې دواړه په دیدن ماړه شو د زړګي سره تماشه وکړه نو څومره ښایسته د قربانو مقدا څومره ښایسته د قربانو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د دو مینو یو کې دو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي نو دلوی اختر د خوشالو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د دو مینو یو کې دو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي دا د اختر مبارکي وي هر دی د دو مینو خوشاله مزه کړه او یاران یو بل ته او یاران یو بل ته چې ډالۍ ورکوي په محبت کې دا ډالۍ مزه کړه دا د اختر مبارکۍ ویار دی د دو مینو خوشاله مزه کړه او یاران چې یو بل ته ډالۍ ورکوي په محبت کې دا ډالۍ مزه کړه د ګلدستو او د ډالو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د دو مینو یو کې دو مقدا
یاران چې خپلو کې خوشاله شي د لوی اختر د خوشاله مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي د دو مینو یو کې دو مقدا یاران چې خپلو کې خوشاله شي چپ ملت د ابراهیم باندې تب دا گرا چرے کل نکڑے آکو تمین نبی کریم باندے تب دا گرا چرے کل نکڑے چپ ملت ابراہیم باندے تب دا گرا چرے کل نکڑے کتو مین نبی کریم باندے تب دا گرا چرے کل نکڑے نو پا دین اسلام دا چلے دو مقدا پا دین اسلام دا چلے دو مقدا یاران چی خپلو کی خوشحال شی نو دو مینو یو کی دو مقدا یاران چی خپلو کی خوشحال شی دلوی اختر دا خوشحالو مقدا یاران چی خپلو کی خوشحال شی دا دو مینو یو کی دو مقدا یاران چی خپلو کی خوشحال شی دالوی اختر مو مبارک شرڑو پمینا مینا صداقت باندے د کرامت غمگین ڈالے واخلے مسلمانان محبت باندے دالوی اختر مو مبارک شرڑو پمینا مینا صداقت باندے د کرامت غمگین ڈالے واخلے مسلمانان محبت باندے نو د میٹایانو بریانو مقدا یاران چی خپلو کی خوشحاله شی د دو مینو یو کی دو مقدا یاران چی خپلو کی خوشحاله شی د لوی اختر د خوشحالو مقدا یاران چی خپلو کی خوشحاله شی د دو مینو یو کی دو مقدا یاران چی خپلو کی خوشحاله شی د کرامت غمگین د طرفنا دا یو حقیره او یو ډیره زیاته کمزور او ټوټه پوټه ډاله قبوله کوي زما د پاره د زندګۍ د صحیح تیرولو دعا کوي چې الله جل جلاله زما ژوندون په دین باندې تر مرګه پورې قائم وساتي او الله ما ته استقامت را نصیب کی او چې کم زما گزشتہ گناہونه دی او ما چې کم نافرمانی د الله کړی دی د الله د رسول هغه الله ما ته معاف کی او آئنده د پاره ما د هر قسم خرافاتونه او لغویاتونه خواهشاتونه او نافرمانو گناہونو نه په امن او امان کې وساتي ځکه ما ډیر رزبی کرلی دی الله جل جلاله ته زدا درخواست کوم او تاسو ته هم دا درخواست کوم چې په دې باندې الله جل جلاله زما د عفو قلم راکاږي نو زما د لپاره خصوصي استغفار کوي ځکه چې د بدر منیر دی په فلمونو کې چې څومره غانې دی الله دې معافیو کې دا ټولې غانې زما د قلم نه وتلي او دا جهالت او ناپوهي وه ما د الله په لار کې وخت نه لګولې او گمراه وم د جهنم په لار باندې روان وم دا قبلت زمانه شوې ده خو په ناپوهتیا کې شوې لکوم نو جوانی وا یعنی رسوار رسو پنځلس کالو په عمر کې وم دا شاعری ټوله ما کړې ده زړه شاعری ټوله ګورنار بیگم خیال محمد او کشور سلطان معشوق سلطان ماجبین هدایت الله ګلرس تبسم او احمد خان او دا فضل ربی او څومره سنگران چې زاړه دي تاسو ټولو ته دې معلومات وي خو به هر حال دې ټولو زما غانې ویلې دي نو الله جل شانه دې ما معاف کړي نو اوس زما ان شاء الله تعالی دا ارزو تمنا ده چې د مسلمانانو په خپلو کې څنګه مینه او محبت پیدا شي نو په دې مینه او محبت باندې زه اکثر اشعار جوړوم
نو الله پاک دې کوم دې مسلمان ته اتفاق او اتحاد نصیب کی او الله دې هر هر مسلمان په دین باندې قائم اوساتی او په دین باندې موږ ټول ته د عمل کولو او چلیدو توفیق راکی پورا دین کې کامیابی دا نیمګړی دین کې کامیابی نشته چې هغه اردو کې وای کنه ادا تھتھر ادا بٹھیر دو دین چې کوم دې الله تا قبول دې پورا پورا او الله جل شانه په نیمګړي دین باندې نه کامیابی ورکي نه خوشحالي ورکي او نه الله مدد شته دی د الله مددونه نصرتونه رحمتونه چې دي هغه د پوره دین سره تړلی دي د الله د احکاماتو سره تړلی دي د پیغمبر علیه السلام مبارکو طریقو سره تړلی دي کم خلک چې ګیره کوي هغې ته دا زه خصوصي دعوت ورکوم چې مه کوئ بس کوي بیا به پچتاویږئ بیا به په قبر کې یو یو ویښته په بدله کې یو یو لړم او مار جوړیږي هغه تاسو نشئ برداشت کولی که ډیر منځونه تاسو کوئ تلاوتونه ذکرونه حجونه هر څه کوئ لیکن چې ګیره کلوئ نو دا ګناه چې ده دا به ستاسو په قبر کې بیا تاسو ته پته ولګي چې د یو ویښته په بدله کې تاسو ته یو لړم یو مار جوړ شي هغه د قبر غلامانان ماران چې هغه جدا دي دا نه دي دا خو د دنیا د ماران لړمانان نمونه ده اصل هغه دي نو ګیره مه کلوئ ګیره کلول د مشکات شریف حدیث دی مفتی ضرالدین خان صاحب رحمت الله علیه ارشاد دی چې څوک ګیره کلی د پیغمبر علیه السلام په زړه باندې خنجر راکاږي څوک چې کوم دی داسې مسلمان ګواره کولی شي چې د خپل نبی قاتل جوړ شي څوک چې ګیره کلی دا د خپل نبی قاتل دی الله پاک دی ټولو ګیرې خیالو ته د ګیرې توفیق ورکړي چې ګیره واجب ده ګوره بعضې خلک وایي سنت ده او بعضې خلک دا دلایل پیش کوي چې مصریان چې کوم دی مفتیان دي او جامع ازهر مدرسې والا دی هغوی هلته امام تیم کوي ګرم کلی نو تاسو خلک به سمندر ته دانګي اور ته به ټوپ وایي تاسو به مور ټوپ اور ته ټوپ به خپل پیغمبر ته ګورو نبی علیه السلام فرمایي چې څوک ګیره کلی زما په زړه باندې چاړه راکاږي خنجر راکاږي د نبی قاتلان مه جوړیږي ګیرې اوږدې اوږدې پرېږدی په کینچې باندې کټ کول هم دام غټه ګناه ده دام په دغه کې حساب ده الله دې عمل توفیق راکړي وختونه ولګوئ د الله په لار کې وځئ چې زندگی مو بدله شي زندگی به مو اله بدلېږي چې تاسو وختونه ولګوئ السلام علیکم.